ما خبر کې خو بیا دلته ودو شو. هلته هر څه شته. ته چې شي کې ته به تا چې شي په کار دي. تشناب هم شته، اوبه هم شته، ډوډۍ هم شته، ته به ساله د ګاډي کې هم ستا کور ته منګه وغواړې، سامان هم یوسو. ته به هلته شپه نه کې، که دلته شپه کې نه به زه به بیا خفه یم. څو تاپ سره هم شپې؟ ما خبر کې خو بیا دلته ودو شو. هلته هر څه شته. ته چې شي کې ته به تا چې شي په کار دي. تشناب هم شته، اوبه هم شته، ډوډۍ هم شته، ته به ساله د ګاډي کې هم ستا کور ته منګه وغواړې، سامان هم یوسو. ته به هلته شپه نه کې، که دلته شپه کې نه به زه به بیا خفه یم. څو تاپ سره هم شپې؟ ما خبر کې خو بیا دلته ودو